ډیره زیاته مننه وکاسر مان صاحب چې زموږ خوا ته راغلی. منظور تاثیر صاحب ستاسو ډیره زیاته مننه. د ستاسو په اجازت په یو کلام شریک کړم. ټولو مینهوالو ته دې ډالۍ وي چې وایي ژوند مې ډیر په غم دی بې د یار دی. ژوند مې ډیر په غم دی بې د یار دی. زه یما ساکي دی تش خمار دی او زه ورسره ژوند په هره سخته کې ولاړ یم. بیا هم یار ساتلی په نستونې کې خامار دی. او خیر دې کو دوا راته ته نه کوي نو مې کوه. مال خوشی پاک سر ستا د خولې ازار دی. ډیره زیاته مننه. خیر دې کو دوا راته ته نه کوي نو مې کوه. مال خوشی پا اکثر ستا د خولې ازار دی. او ما خپل ځواني د ستا په نوم تبا برباده که تاثیر سیو. ما خپل ځواني د ستا په نوم تبا برباده کا. بیا ولی جانان ستا په خوله ماته انکار دی. او دا شعر دی چاته د کیمرې په سترګه ډالۍ وي. وکاسر مان صاحب ډیره زیاته مننه به وي چې ستاسو په ذریعه ورته ورورسي چې وایي کله چې بوډۍ شي او د خلکو درنه زړه تور شي. مینې ته سجاد پر هر دی بیا هم تابعدار دی. بل کلام دی چې زه داسې لیونۍ شوم چې جهان را پورې خاندي. زه دومره خودغره شوم چې ایمان را پورې خاندي. او دومره اوس غربت یمه په مخه زه راخستی پومه کې بربنډ یمه باران را پورې خاندي. داسې اتل غواړو چې هیواد باندې خپل سر شیندي. پښتون انقلاب شبا چا خان را پورې خاندي. ډیره زیاته مننه. وایي او کله چې مالدارو محترام به مې هر چا کوو. اوس چې شوم غریب نو خپل یاران را پورې خاندي. او ای سجاده بس که نور د دې خلکو کلار شه ته پرېږده پردي خلک خپل ګریوان را پورې خاندي. ډیره زیاته مننه. زمونږ چینل نیو ویډیوګانو دپاره سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ضرور دباو کړئ چې زمونږ د ارمان ټی وی نیو ویډیوګانې تاسو ته